السلام علیکم. نن زمونږ چې کوم ټاپک دی دا زمونږ پروفایل ویو شوی دا زمونږ کټ فیل شوی دی دا ټوله ډیټا زمونږ دی ذکر وته پروفایل ویو کټ فیل چې څونه ډیټا دا سی حساب دی دا الریډي موږ مخکې ډیسکس کړی دی صحیح شو دا دی ذکر وته دی. اوس زمونږ چې نن کوم فرش ورک دی هغه دا دی چې مونږ سره دا چې کوم الاینمنت شوی دی په دې باندې سمپل لاین ډرا کول دي صحیح شو. اوس سمپل لاین د لپاره مونږ سټیل کو مونږ دلته راشو سمپلی دلته دا پروفایل ویو دا مونږ سره سمپل لاین ویو لیکل دا مونږ چې کله سمپل لاین ویو باندې کلیک وکړو مونږ په دې باندې سمپل لاین ډرا کولی شو. زه به راشم دلته په سمپل لاین کلیک وکړم. کله چې زه په سمپل لاین باندې کلیک وکړم دې باندې سلیکټ ان الاینمنت اور پریس انټر ټو سلیکټ فرام لیست. زه دلته راشم زه په الاینمنت باندې کلیک کوم چې زه کوم زما الاینمنت دی لیټس سیز دا الاینمنت دی. اوس دې ځکه تاسو وګورئ مونږ دې چې سمپل لاین کلیکشن پوینټ څه دی روډ سمپل لاین دی مونږ سره دا صحیح شو. سیکشن نیم څه دی سیکشن مارک څه دی دا د دې هغه سمپل لاین لیبلینګ دی. مونږ ورته چې سیکشن نیم مونږ سره ولیکه صحیح شو جی. بیا مونږ سره دا ټایپ دی سرفیس 1 دی چې کوم مونږ سره سرفیس ډیفاین دی دا سرفیس دی صحیح شو. بیا ایکسایټینګ ګراوند لیول دی بیا مونږ سره سی روډ سیکشن دی او بیا مونږ سره د هغې نه پس چې کوم دی نو ډاینامیک دی صحیح شو. مونږ چې کله دا اوکې کلیک کو مونږ سره دې ځای کې سمپل لاین کریشن ټول راشي. دې کې چې کوم دی مونږ بدلته راشو په دې به کلیک کو او مونږ ورته ورکو چې بای رینج اف سټیشن. بای رینج اف سټیشن دا مطلب دا دی چې کم ځای کې زه سمپل لاین غواړم هغه ځای کې ماته سمپل لاین ډرا کړي چې کم ځای کې زه سمپل لاین غواړم هغه ځای کې ماته سمپل لاین ډرا کړي. نو زه په دې بای رینج اف سمپل باندې کلیک کوم چې کله په دې کلیک کوم ما سره دا وینډو راشي چې دا وینډو راشي دا الریډي ما مخکې ډسکس کړی دی دا موږ سره دی چې لیفټ سوات وډ څونه دی رائټ سوات وډ څونه دی مطلب سمپل لاین لیفټ سایډ ته څونه بوزي رائټ سایډ ته څونه راولي. بیا موږ سره چې کم دی نو کم سپیسینګ انکریمنټس دي هغه څونه دي دا موږ سره ټول دې ځای کې منشن دي. چې کله دا اوکې کلیک کوم by default ما تاسو ورته وګورئ نو موږ سره هر سټیشن یعنی په 2020 RD سره سمپل لاین ډرا شو په دې باندې په دې ټوټل سمپل لاین موږ سره ډرا شو صحیح شو جی. دا زموږ سمپل لاین شو. لږ غونډه کې به زه یو کار وکړم زه به دا اسکیپ کوم واپس او زه به راشم دا به چک کوم. نو تاسو ورته وګورئ 020 040 060 080 000 داسې موږ سره دا سمپل لاین پروفایلینګ وشو صحیح شو جی. کله چې زه په سمپل لاین کلیک کوم نو دلته زه راشم سمپل لاین پراپرټیز ته چې کوم پراپرټیز زه چینج کول غواړم. دا سمپل لاین ډیټا ده دا زموږ سیکشن ویو ده چې کوم زموږ سرفیس لیول اوچت شوی دی کوم زموږ ګراوند لیول دی زموږ لیفټ سایډ ته څونه پکار دی زموږ رائټ سایډ ته څونه پکار دی زموږ مینیمم الیویشن څونه پکار دی او زموږ سټیشنز نمبر څونه دي هغه موږ سره دا دلته ګیون دي صحیح شو جی. دا زه اپلای کوم او دلته زه سیکشن ویو ته راشم. او سیکشن ویو کې خو موږ سره ډیټا نشته ځکه چې موږ سیکشن ډرا کړی نه دی. ها بیا موږ دلته راشو ګروپ پراپرټیز ته چې کله ګروپ پراپرټیز ته راشو نو دې کې هم سیم کسیز دی زموږ لیفټ څونه پکار دی زموږ رائټ څونه پکار دی او زموږ سو حساب سره پکار دی دا زموږ سټیشن آرډیز دي. کو تاسو وایئ چې دا زه چینج کولی شم نو ایډیټ ګروپ لیبلز ته لاړ شئ هلته نه چې کوم دی نو تاسو خپل سټیشن وغیره چې سی حساب سره وایي هغه تاسو چینج کولی شئ. لکه دا ورته تاسو وګورئ تاسو وایئ چې یاره دا زه 50 کوم فار ایگزامپل اپلای اینډ اوکې اپلای اینډ اوکې صحیح شو جی. نو دا ورته وګورئ زموږ سره د 50 نه اونورډ چې کوم دی زموږ سیمپلینګ سټارټ شو د 50 نه آوټورډ چې کوم دی موږ سره سیمپلینګ نشته صحیح شو. دغه شانتې کو زه دلته راشم دا چې کوم موږ ماسکینګ کوو دا اکچوال کې ماسکینګ سیز دی کو زه هم چې نه موږ له دا کلیک کا او دا د زیرو نه سټارټ کا موږ سره دلته نه دا سټارټ شو صحیح شو جی. دا زموږ سیمپل ماسکینګ دی اپلای اوکې اپلای اینډ اوکې زموږ سیمپل ماسکینګ دلته نه سټارټ شو صحیح شو جی. بیا د دې نه پس چې کوم دی فور ایگزامپل ایډیټ سیمپل لاین ما زه کلیک کوم نو ایډیټ سیمپل لاین چې یو سنگل سیمپل لاین تاسو سلیکټ کړئ نو دا د هغې پیرامیټرز تاسو سره راغله چې د هغې نوم څه دی د هغې لیفټ او وډ څونه دی د هغې سی حساب سره دی مونږ سره دې طریقې سره ځي. کله چې زه نیکسټ ورټکس کلیک کوم ما سره نیکسټ لاین ته ځي چې کله زه نیکسټ کلیک کوم پریویس ته راځم ما سره پریویس ته راځي صحیح شو که نه. دا د دې طریقه ده چې زه کله په سیمپل لاین باندې کلیک وکړم دلته راشم په سیمپل لاین کلیک وکړم دا سیمپل لاین ما سلیکټ کړو او زه دلته راشم ګروپ پراپرټیز ته راشم نو مونږ سره د دې سیمپل لاین ګروپ پراپرټیز راشي صحیح شو جی. اوس دا مونږ سره سیکشن ویو ده دا زمونږ سیکشنز دا دي مونږ سره چې مونږ سره ګراوند لیول دی او مونږ سره سیکشن ویو خو شته نه دی که نه نو په دې وجه مونږ سره د دې ویو لا جوړه کړې نه نو په دې وجه دلته نشته مټیریل کمپیوټینګ هم لا نشته. ان کیس مونږ دې ځای کې سرفیس چې کوم دی بل ایډ کوو یا بل راولو نو مونږ دلته نه ایډ کولیم شو او مونږ راوستیم شو صحیح شو اپلای اینډ اوکې. اوس د دې نه پس چې کوم دی د سمپل لاین نه بعد زمونږ چې کوم دویم ورک دی هغه زمونږ دا دی چې مونږ سیکشن ویوز جوړو. اوس سیکشن ویوز جوړولو دپاره به تاسو دلته راشئ
create a multiple views یا create a section view. multiple view نه مطلب دا دی چې څونه sample lines والی شوي دي په هغه ټولو sample lines باندې تاسو له view create کی او single view نه مطلب دا دی چې کوم مونږ سره دا section view لیکل دی چې صرف او صرف په یو پوینټ چې کم ته غواړي په هغه section create شي. create a multiple view ما چې کله زه کلیک کم دې ما چې کله زه کلیک کم نو ما سره یو وینډو بل خپل وشو. په دې وینډو کې مونږ سره جنرال دی CL road 1 دی CL collection 1 دی. صحیح شو. دا زمونږ alignment دی دا زمونږ لاین دی alignment central line دی دا road 1 او دلته چې کم دی مونږ سره څه شو مونږ سره CL collection 1 شو. لکه تاسو دلته په دې باندې کلیک کولی شئ and you can pick your alignment from here also. کلیک وکړئ تاسو سره دا پک شو. صحیح شو. ان کیس تاسو وایئ چې زه بل پک کوم دا ورته وګورئ تاسو سره CL road 1 بل پک شو. صحیح شو. نو دې طریقې سره تاسو دا راځي. ها بیا د دې نه پس چې کوم دی زمونږ سٹارټینګ اینڈ اینډینګ پوینټ راغلی دی سٹارټینګ او اینډینګ پوینټ چې کله ولګېدو د هغې نه پس زمونږ سیکشن ویو نیم راغلی چې مونږ هغې له نوم څه ورکړو زمونږ چې کوم دغه دی ډسکرپشن دی هغه راغلی دی او دلته مونږ دته وایو چې دا روډ سیکشن دی. صحیح شو جي. ها بیا د دې نه پس مونږ نیکسټ باندې کلیک کوو دا زمونږ سیکشن پلیسمنټ دی دته مونږ وایو چې پروډکشن پلیسمنټ چې څنګه مونږ سره دا پریویو ګیون ده کنه په دې طریقې سره به دا پلاټ کیږي. دلته نه چې کم دی دا بیسیک پریویو ده اوس کو ډرافټ سیکشن ته راشي نو مونږ سره به دا دې طریقې سره پلاټ کیږي. صحیح شو. دا ورته ګوره پروډکشن لی اوټ دې طریقې سره دی او زمونږ ډرافټ لی اوټ دې طریقې سره دی. ها بیا د دې نه پس چې کم دی مونږ لاړو نیکسټ دا زمونږ افسیټ رینج دی چې د 20 نه واله تر د 20 پورې تللی دی. صحیح شو. کو ته وایې چې نه دا زه کموم یا زه سیوا کوم نو ته دلته نه کولی شي ته وایې یاره زه د 10 نه واله یعنی -10 مطلب لیفټ شو او +10 مطلب رایټ شو نو د -10 نه واله د 10 پورې زم مطلب ما سیکشن ویو راوړه ځان. صحیح شو. بیا زه راغلم نیکسټ دا زمونږ ایلیویشنز دي. ایلیویشنز چې کوم دي نو هغه ویریز دي. ویریز مطلب دا چې کم زمونږ سرفیس دی د هغې نه به دی اټومیټیکلی ایلیویشنز راوچتوي. صحیح شو جي. نو دا زمونږ په دې وجه ویریز دي. زه دلته رالم نیکسټ بیا مونږ سره دا سرفیس دی نو دا زمونږ سرفیس 1 دی دا زمونږ سټایل چې کوم دی نو زمونږ ایکسایټینګ ګراوند لیول سټایل دی دا زمونږ اوکې شو ناٹ ټو اوور رایټ شو مطلب اوور رایټ سټایل چې کوم دی زه وایم چې یاره فینش ګراوند سره شي مونږ سره ایکسایټینګ ګراوند لیول په فینش ګراوند لیول باندې اوور رایټ شو. صحیح شو. مطلب یو زمونږ سټایل شو یو زمونږ اوور رایټ سټایل شو. نیکسټ ته راشم دلته مونږ دته وایو ډیټا بینډ سیټس اف سیټس اونلی مونږ وایو چې میجر اینډ سټیشنز پوینټس راته ښایه ایلیویشنز راته ښایه یا نو بینډز راته ښایه نارملی اف سیټس مونږ سره چې په څونه اف سیټس کې مونږ سره دا راغلی. صحیح شو. مونږ دلته رالو کریټ ا سیکشن ویو ته رالو چې کله مونږ سیکشن ویو کلیک کا مونږ به کوم ځای کې سیکشن راکو مونږ به راشو هلته کې به یو کلیک وکړو سمپلی لایک دیس مونږ سره سیکشن کریشنز سټارټ شو. دا زمونږ سیکشنز رااله. صحیح شو. تاسو ورته وګورئ په هر پوینټ باندې دا سیکشن دی دا زمونږ سیکشن لیبلینګ دی دې ته مونږ سیکشن وایو لکه په دې RD باندې دا مونږ سره ګیون دی دا سویمه ده 0200 ده 0200 باندې زمونږ ایلیویشن چې کم دی دا دی 740 نه 744 راغلی دلته 0400 دی 0400 باندې زمونږ سره ایلیویشن دی دا ورته وګورئ اپ ډاون تاسو سره شو کیږي دا زمونږ اپ ډاون دا اپ ډاون مونږ سره ولې رااله دا مونږ سره ځکه رااله چې مونږ overriding of a section overriding of a section مطلب دا چې کله زه دلته رالم create a multiple view ده کنه دوباره تاسو ته ښیم دلته زه رالم section display ته نو دلته ما override کو په finish ground level باندې نو په دې وجه مونږ سره view رااله. صحیح شو. دا زمونږ ټوټل sections د هغه سره نه راغلي دي دا مونږ سره د دې ځای نه section views راغلي دي. صحیح شو. چې څنګه زمونږ views راغلي دي دا زمونږ section views دي. اوکې شو. دویم کلاس ترته زه شروع کوم. صحیح شو جي. السلام علیکم.